زرینو کرخو ته مو زه نصرت الله صاحب زاده هرکلی کوم. په نن زرینو کرخو کې به په دې پوه شئ چې څنګه د خپل ځوانۍ عمر اوږدولی شئ. د ځوانۍ د اوږدېدو لپاره دا نسخه چې اوس به یې تاسو ته ووایو ډیره ارزانه ده او اسانه چمتو کیږي. تجربو ښودلې ده چې د هوږې سپین پوستکی ځواني اوږدوي. کله چې په خوړو او پخلي کې هوږه وکاروئ نو سپین پوستکی په خزل ځای یا کثافت دانۍ کې مه غورځوئ. د هوږې پوستکی ډیر ګټور مواد لري چې د انسان د ځوانۍ په اوږدوالي کې ډیر اغیزمن رول لري. که تاسو وغواړئ چې ځواني مو اوږده شي او د مخ او بدن پوستکی مو لکه د وریښمو په څیر نرم او ډیر تازه پاتې شي نو تاسو ته پکار دی چې په هره میاشت کې یعنی په کال کې 12 واری د هوږې د پوستکي شربت وڅښئ. د هوږې د پوستکي شربت ډیر په اسانۍ سره جوړیږي. د یوې غوټې هوږې سپین پوستکی راواخلئ او په یو لوښي کې میده میده کړئ. که میده نشي هم پروا نه لري، په چاینک کې په اوبو کې وخوټوئ. د خوټېدو نه وروسته د هوږې ایشیدلې پاڼې او اوبه په یو لوښي کې واچوئ او سر یې په یو سرپوښ بند کړئ. اته ګړۍ پرېږدئ چې ښه سوړ شي، بیا یې همداسې سوړ سوړ وڅښئ. په یوه ورځ کې به تاسې څلور اڅک یا ګیلاسه د هوږې شربت وڅښئ. پام کوئ چې د چایو په څیرې ګرم یا تړمې ونه څښئ، یوازې سوړ باید وڅښل شي. هر میاشت کې باید دغه کړنه تکرار کړئ. یوه نیټه ځان ته په خپله وټاکئ او د هرې میاشتې په هماغه ټاکل شوې نیټه دا د هوږې څخه څلور اڅک یا ګیلاسه جوړ شوی شربت وڅښئ. له یاده مو ونه وځي چې شربت باید مخکې له مخکې نه غوره شوې نیټې ته تیار اوسي. نو د هوږې د پوستکي په اوبو څښلو سره به ستاسې پوستکی ډیر ژر ښکلی، تر او تازه شي. د نن زرینې کرښې مو همدومره وي. نصرت الله صاحبزاده ته اجازه ورکړئ. د الله پامان.